السلام علیکم ګرانو کتونکو او اوریدونکو د لیکچرشپ پښتو د دې امتحان د دې ټیسټ رانږدې دی نو د دې وجې د دې امیدوارانو د ثانیې دپاره ما په تیره ویډیو کې د دغه ممکنه موضوعات چې دي په کومو باندې چې پرچه راتلی شي په هغې باندې ما بحث کړی دی. اوس ما مناسب وګڼل چې غوره خبره به داسې وي چې د ستاسو دپاره یوه پرچه تیاره کړمه کومه چې بالکل د کمیشن د پرچې د اصولو مطابق وي او دا ګیس پیپر چې دی نو په دې باندې تاسو خپل ځانونه په صحیح طریقه باندې وازمایلی شئ ځکه چې سټډي خو به تاسو ټولو کړې وي او ښه ډیره به مو کړي تر خپله وسه به مو کړي خو دا ما چې کومه د 45 نمبرو کومه پرچه تیاره کړې ده د 45 سوالونو نو دا د کمیشن پرچې ته ډیره زیاته نږدې ده. دا ګیس پیپر دی په دې باندې به ځانونه وازمایئ او امید دی چې ډیره به مو په کار راشي. نو زه دا تاسو ته ښایمه تاسو په غور باندې ورته پام وکړئ چې سوال نمبر 1 د خیبر افریدي اصلي نوم څه دی؟ A خیبر خان، B سید محمد خان، C سید احمد جان، D سیدا جان. سوال نمبر 2 په بایزید انصاري د ډومبي لیکلی شوي کتاب نوم څه دی؟ A بایزید پیر روخان، B پیر تاریک، C پیر کامل، D بایزید بن عبدالله. سوال نمبر 3 دا شعر د چا دی؟ هغه سرکړو زمانې د سپو د لوبو چې نه وه زمري پل په ورشو. A علی خان، B رحمان بابا، C عبدالحمید، D حافظ الپوری. سوال نمبر 4 په قصیده کې د ګریز نومې برخې دویم اصطلاحي نوم څه دی؟ A تشبیب، B تخلص، C دعا، D مده. سوال نمبر 5 شعري مجموعه پرې ونې د چا ده؟ A حمزه شینواری، B عصمت بیبي، C ایوب صابر، D اکمل لیونی. سوال نمبر 6 په دې شعر کې کوم یو سند دی؟ که درخو وې نن لتا به ښایست غوښت ادم خان بوړو د مینې پور لما. A لف و نشر مرتب، B مرات النظیر، C تلمیح، D تجنیس. سوال نمبر 7 دې څلورو کې کوم یو شاعر مشکل پسند دی؟ A احمد شاه ابدالي، B رحمان بابا، C کاظم خان شیدا، D حمزه شینواری. سوال نمبر 8 سبق څه ته ویلی شي؟ A سبق، B شعر، C انداز، D صراحي. سوال نمبر 9 په دې لاندې شعر کې د تشبیه کوم قسم استعمال شوی دی؟ مینه مینایي غاړو کې چرته ده ولې کټوري له زاڼو نه غواړي؟ A مفصله تشبیه، B مؤکده تشبیه، C قریبه تشبیه، D بعیده تشبیه. سوال نمبر 10 په دې شعر کې کوم یو سند دی؟ ګرځېدې به ښاپیرۍ ولې پټ مخې که جمال نه وي د دې ستا تر جمال پس. A حسن تعلیل، B تجاهل عارفانه، C مزاوجه، D تنسیق. سوال نمبر 11 د ټکي
کټمیرې کوم یو تلفظ سم دی؟ A کټمیرې، B کټمیرې، C کټمیرې، D کټمیرې. سوال نمبر 12 د ارمان متضاد یعنی اپوټه ټکی څه دی؟ A درمان، B حسد، C حاصل، D دیدار. سوال نمبر 13 کومه جمله سمه ده؟ A اوښ سملاست، B اوښ کېناست، C اوښ پریوت، D اوښ چوشو. سوال نمبر 14 ماښام کم یو اسم دی؟ A اسم صفت، B اسم ظرف مکان، C اسم اشاره، D اسم ظرف زمان. سوال نمبر 15 کونډه جینۍ افسانه راحت زاخیلي د څو کالو عمر کې لیکلې وه؟ A 20 کالو، B 23 کالو، C 26 کالو، D 41 کالو. سوال نمبر 16 په عامه توګه شاعر خپل تخلص په غزل کې چیرته استعمالوي؟ A مطلع، B بیت الغزل، C مقطع، D چرته هم. سوال نمبر 17 په یو شعر کې چې ډېر رنګونه یاد کړي شي نو د صنایع بدایع مطابق ورته کوم یو صنعت ویلی شي؟ A تدبیج، B تلویح، C تلمیح، D مرات النظیر. سوال نمبر 18 جدید پښتو ادب د ایوب صابر د څه کتاب دی؟ A پښتو نثر، B شعري ټولګه، C اردو نثر او D ناول. سوال نمبر 19 د غني خان د فنون لطیفه او جرنالیزم د ټولو نه مشهور استاد څوک و؟ A ننلاس بوس، B رام شنکر، C اکرم بیجاپوری، D رابندر ناتھ ټیګور. سوال نمبر 20 دا خبره د چا ده چې په ګډانو د قصاب زړه نه سوځي او حلالوي یې؟ A خوشحال خټک، B حمید بابا، C بچا خان، D اشرف خان هجری. سوال نمبر 21 فصاحت څه معنی لري؟ A خوشبیانی، B شعری لهجه، C علم بیان، D رنگینی. سوال نمبر 22 د یو منظر د ښایست د ستایلو دپاره اکثره کومه اصطلاح استعمالولی شي؟ A ګلګون، B د چین تصویر، C بے نظیر، D منظر حسین. سوال نمبر 23 د بوتاړ ټکی معنی څه ده؟ A بوتاوه، B جمال، C د مخ کاسه، D د کشمالی ګل. سوال نمبر 24 غزل کې څه لازمي عنصر دی؟ A ردیف، B بیت الغزل، C مقطع، D قافیه. سوال نمبر 25 زرغونه کاکړه د کوم ځای اوسیدونکې وه؟ A د بونیر علاقې، B د کندهار د پنجوایي، C د جنوبي پښتونخوا، D د حمزه شینواري د علاقې. سوال نمبر 26 د پښتو اولنی نعت چا لیکلی دی؟ A ملامس زمن، B پیر روخان، C شیخ قاسم، D بیټ نیکه. سوال نمبر 27 د پښتنو د بن اسرائیلي نظریې سر د چا د زمانې ننښلي؟
A. قیس عبدالرشید B. طالوت C. خالد بن ولید D. یعقوب علیہ السلام. سوال نمبر 28. د خوشحال خټک پلار شهباز خان په کوم سبب مړ و؟ A. د تورې له ګزاره B. د کشتۍ د ډوبېدلو نه C. د پالج وهلو نه D. په طبیعي مرګ. سوال نمبر 29. د پښتو نثر اولنی لاسته راغلی کتاب کوم یو دی؟ A. د سالو وږمه B. تذکرة الاولیاء C. پټه خزانه D. خیر البیان. سوال نمبر 30. پښتو وایا، پښتو لیکه، پښتو لوله. دا غږ د چا دی؟ A. باچا خان B. خوشحال خان خټک C. عبدالصمد خان اچکزي او D. ډاکټر نجیب. سوال نمبر 31. د ایشیایي ژبو یوه غوره موضوع پاتې شوې ده. A. تصوف B. رومان C. عشق نسوانی D. امرت پرستی. سوال نمبر 32. د فکر یون د چا د خطونو مجموعه ده؟ A. مولانا عبدالقادر B. حمزه شینواری C. لوګي کاکا خیل D. ایوب صابر. سوال نمبر 33. د ډاکټر علي خیل دریاب د معلوماتو تر مخه د تاریخي شاعر بابو جان قبر چرته دی؟ A. ازارخانه کې B. شاه منصور کې C. چترال کې D. الډنډ کې. سوال نمبر 34. د غزل روح څه ته ویلی شي؟ A. تغزل B. ترنم C. بیت الغزل D. مطلع. سوال نمبر 35. دې شعر کې کوم یو سند دی؟ لګېدلې په ما ستا د مینې تور دی، د هجران لمبو وهلې رنګ مې تور دی. A. تضاد B. تدبیج C. تلمیح D. تجنیس تام. سوال نمبر 36. حمد کم صنف دی؟ حیاتی B. موضوعاتی C. صفتی D. حمدیه. سوال نمبر 37. فکاهیه کم صنف دی؟ A. شیری صنف B. نثری C. تکلی D. درې واړه. سوال نمبر 38. بایزید انصاري دویم واده د خپلې کومې مریدې سره کړی و؟ A. تری B. کشماله C. دتی D. فریده. سوال نمبر 39. ایجاز، اتناب او مساوات د کوم علم برخه ده؟ A. علم فقه B. علم بدیع C. علم بیان D. علم معانی. سوال نمبر 40. کله چې ادب کلاسیک، لافانی، پایدار او اوچتې درجې ته ورسي نو ورته ویلی شي A. ادب د پاره د ادب B. ادب د پاره د ژوند C. ادب عالیه D. ادب د پاره د رومان. سوال نمبر 41. په یوه فنپاره د تنقید په وخت د هغې بیانولی شي A. خوبی B. خامۍ C. خوبی او خامۍ دواړه D. تعریف. سوال نمبر 42. د حساب الجمل شروع د کوم ځای نه شوې ده؟ A. عرب B. ایران C. بخارا D. هند. سوال نمبر 43. د پسخاک سنت دویم نوم څه دی؟ A. سنت ارسال المثل
B سنة إغراق C سنة تجاهل عارفانه D سنة رشک. سوال نمبر 44 د پښتو ارستو چاته ویلی شي؟ A قلندر مومند ته B خوشحال خان خټک C حمزه شینواری D راحت زاخیلی. 45 نمبر سوال د امیر کروړ په نوم کې د کروړ معنی ده A ذهین B شاعر C بادشاه D کلک او سخت. دا 45 سوالونه شو د دې 45 نمبر دي. نو بس په دې کې تاسو خپل ځانونه وازمایئ چې ما خو کوشش کړی دی چې دا پرچه تر ډیره حده د کمیشن د پرچې مطابق د هغې د اصولو مطابق د هغې د پرچې راتلو سره نږدې وي. نو ما خو په خپل کوشش کړی دی. تاسو هم خپل اندازه واخلئ چې تر څو پورې دا پرچه تاسو له درځي. نو امید دی چې هغه پرچه به هم که خیري تاسو ته بیا په کولو کې اسانه وي. ستاسو د اوریدو او د کتلو ډیره زیاته مننه، ډیره مهرباني. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.